بسم الله الرحمن الرحیم دوستانو څنګه چې تاسو ته پته ده مونږ د مایکروسافت آفیس کورس شروع کړی دی مایکروسافت آفیس کې چې دی که نه نن مونږ دریم پروګرام ته پکې راورسېدو ایم ایس ایکسس ایم ایس ایکسس سټیپ بای سټیپ په هر یو ویډیو ورته پیش کوو انشاءالله په دغه کې چې دی که نه مونږ سره په ډیټا بیس باندې کار دی او ډیټا بیس کې دغو څلور آپشنو باندې کار دی چې یو مونږ سره ټیبل دی کیوری ده فارم دی او راپورټ دی دا څلور آپشنو باندې به ګډه کړو په سټیپ بای سټیپ اول به مونږ ټیبل باندې کار کړو بیا به کیوری کړو بیا به په فارم کړو بیا به په اخیری کې په راپورټ باندې کړو نو تاسو مونږ سره اوسږئ چې چینل مطلب سبسکرایب کړی نه سبسکرایب یا کړی لایک کمنټس رائے ورکوئ او که څه قسمه ایشو وي نو کمنټس راته کړی شئ انشاءالله ترې ایستلو کوشش وکړو او ستاسو د سپورټ کولو ډېره مننه اوس پورې مې ډېر سپورټ راکړی ډېره مهرباني شو نن ایکسس لا ایکسس کې خو څه څلور ټولس مونږ پرون تر کړی وو که نه او تاسو ته ما ویلي ډېر ډیپینډ په پراپرټي باندې دی نو پراپرټي باندې ورسې نام نور کار نن دی ډیزاین ویو له به راشو مونږ ڈیزائن ویو کے چلائے کہنا پرون مونگ فیلڈ سائز فارمیٹ انپوٹ ماسک اور کیپشن کریو صحیح دا کہنا دا ایرا کی بار بار کو یاد آوائی ہے ان فیلڈ سائز چھ تا سمرا اور کوائی تا سو آگا نمبر پخانا کی سمرا لکل رہا لے 255 پر نمبر یاد آوالا ہے نشے 206 اگنے زیرو نہیں کم آوالا ہے نشے زیرو پورے اخشتا ہے شاید بیا چیزے کہنا فارمیٹ و مطلب تا سو یو کلر یہ خانے لاؤر کوائی یا چې دا کنه په اپر کیس کې راولې لوور کیس کې راولې صحیح ده کنه بیا دا سه انپوټ ماسک یو پردا چې په یو سن ماسک یا په یو پونټ هغه باندې یو پردا چې پاسورډ په دغه سټرک فارم کې هغه کنه بیا چې وو کیپشن او کیپشن چې دا کنه دلته چې کوم نیم موږ سره راغلې ده دغه اپوزيټ یو نوم چینج کول چې مطلب ما تر په ډیټا ویو کې دا ښکاري ڈیٹا بیس کے دیتا ہے نو دا چلور وارڈ آپشن دو شئے پر استعمال شویو نن چھ دائمونگ سارا ڈیفالٹ ویڈیو دا گورا تا سراشے دلتا ڈیٹا شیٹ ویو لا وز دلتا پا نیم کی چشاشتا تشا خانا دا کنا مونگ یو چھ مطلب پا دخ کی چشای نی لکل شوائی چھ اگو نمخ کی میو شایی یو نوم لکل شوائی یا غا چھ دی بارای چھ مطلب یو کس ڈیٹا بیس لوارزی کنا چاو ته پته لګی چې یاره دلته نام لیکل پکار دی نو دا سه کدر هغه چې کړي ګوره دلته براشه ډیزاین ویو لا ډیفالت ویډیو دلته ورته ولي کې چې ګوره انټر یور نیم نیم صحیح ده کنه اوس دا ما ولي کل کنه چې کلیک کلیک دا سه کړي دا خپل ډبل کویټ لا لاړ شي صحیح ده که تاسو پایله نه ډبل کویټ کې لیکم لیکای نو زور تیام چې دی خانه لچ څوکم راشه چې ایڈوانس کې دور ته لیکل شوی چې دلته تخپل نوم اچاوه دلته اوس ګوره نو دا هغه اینه یا کنه اوس دلته ما نمبر واچو چې څنګه بل خانه کولا شي انټر یور نیم په دې ما د کلیک وکړه دا ختمو نو ما چا وسه دې بل خانه کولا شي ایڈوانس کې وتا ته شي لیکلای انټر یور نیم دا نور خانو باندې چول باري لټو اوس دلته صفر دی کنه دا صفر ته ختمول شي بیا ام راوځي دا صفر دلته راشه ته ډیزاین ویو لا او په نمبر کې ډیفالت ویو کې شو ور کړای صفر دا صفر ما ختم کړ اوس په نوې خانه کې شته اوس دلته ما نمبر واچو بل نوې خانه کې شته دا سیٹنگ دی کنه لکه څنګه چې موږ شاته نه کوم سیٹنگ وکړو هغه بدل ته موږ ته شو کوي ته چې کس له ډیټا بیس ته یاري کنه هغه شاته به دا ټول سیٹنگ کړي اله بدل ته تاسو ته شو کوي بیا دلته راځو موږ د خانې له ډیزاین ویډیو پر شارټ ټیکس کی خبره ده نو په ډیفالت ویډیو کې تاسو په خانه کې چشه راولې تاسو باندې ډیپینډ کا ار تاسو ورکولای شئ ساده یو نوم ورکولای شئ چې دا ارث نور تر ختم کا او ساده یو نوم راولا نو ګوره ساده نیم بس صرف نیم راولا نو اوس په کوم نوې خانه یې ډبل کوټ کوم نوې خانه په اخ کې با ساده نیم بیا صحیح نو خانه کې پایله نه چې تاسو غواړئ تاسو تشی نی پکار نو دی پر چشا را وستر پکار را وستای شي صحیح ده کړ بیا را زمونږ دلته ډیزاین ویو لا ګلر ته یو چې ویلیډیشن رول او ویلیډیشن ټیکس دا دواړه یو شای دي سره مطلب کمبینیشن یې برابر ده کار یې بدل بدل ده
validation rules ke chadai kana tas pe excel ki vili de che delta yo rule apply kai validation delta me yo rule apply kai aw validation text chadai aga input message jodai no gora mung padi khano ke chadai kana filhal arz nikla shur kana che kum kisam number ke kana likale shi ne kana is pabandi nishta ho validation rule aw da chadai kana tas ta yo khas aga koi بل خبر ادا چې وز تاسو د ټیبل نه تاسو چې دا ریکارډ ما دا څه غلط ولیکه نو دا څه ګوره سلیکشن د دغه داسې نشي دای نه کنه یا داسې نشي یا چې دای کنه داسې وون پوه شو کنه داسې نشي چې یو یو هغه اوس ګوره یو یو ریکارډ چې کړی دای نه یو ریکارډ دا ما غلط ولیکه دلته براشه ډیلیټ یو ډیلیټ دا چې اوس مکو درې څلور سلیکشن وکړي تاسو سره صرف ډیلیټ کړئ نه یا کنه صرف ډیلیټ کړئ بیا کته چې مطلب زدا یو ریکارډ نو ګوره ډیلیټ لا چرآشه ته ډیلیټ ریکارډ ګوره یو ریکارډ ډیلیټ کا او که تاسو یې چې دا وان کالم ډیلیټ کړم یو خدای سي چې پر رائټ کلیک په وکړم کنه دلته ډیلیټ فیلډ ورکړي نه کنه او کدی ده نه په کوئی کنه تاسو سره په دې ډیلیټ کې ډیلیټ کالم هم کار شروع کړی نو دا درې واړه آپشن باندې پوه شو دغه باندې داسې یا تاسو دې ځای کېرته چې نیو لما ډایرکټ وېسا ګوره نیو لا ډایرکټ راوړي صحیح ده او سیو څه کار دی سیو چې دی کنه هر یو هغه څه سیو وان مطلب په دې ټیبل کې به دا ریکارډ اټومیټک سیو کوي صحیح ده کنه نو دا آپشن به موږ سره داسې ټچ راوړو ان شاء الله چې کومي نو موږ په دفاع هغه کې چې دی کنه اوس دا موږ ختم کوو او دلته رالو په ویلیډیشن رول کې موږ ورته چې ان ایڈوانس کې ورشه ورته کې ان دلته به سپیس ورک بیا به چې دی کنه شفت 9 وخت لای صحیح ده دغه کې ورته ولې کې خان خان کاما جان کاما شاه کاما مپ سره چې شفت صفر په سی ویب ریکارډ باندې کړی چې څنګه تر کلیک لاندې کړی دا به ډبل کویټ کې خپل باندې شي اٹومیٹک پر ڈبل کویٹ کی سفق کاری ڈبل کویٹ کی با اٹومیٹک بند شی صحیح ده کنه تا ان مطلب ویلیڈیشن رول چې خان جان او شاه دا درې نمونه پرې ده ان مطلب دا به خانو کی بل شایب نه مانی او کو مطلب دینه په غیر چا غلطی کړه نو دلته ورته لیکه چې رنگ انټری صحیح شو کنه رنگ انټری صحیح ده کنه رنگ انٹری نو کو مطلب چا غلطی کړه دا درې نمونه نه لیکل نو تور ته لیکل چې رنگ انٹری اپوزیت میسج ویریشن ټیکس دا ورکا ورلا نو ګوره دلته براشه ډیټا شیټ ویولا نو دا اوکی کړه دلته و زور ته لیکم چې خان چشتا نشتا کنه او که دلته ما ولیکل چې احمد رنگ انٹری جان یا شاہ صحیح شاہ نو تاسو چې دای کنه یو ریکارډ داسې پاغه باندې راوستای شي دا رولز دي کنه رولز به ورته جوړ کړي بیا دغه چې دای کنه مونږ ورته وې چې مطلب رالو دا ډیزاین ویو لا او ورته وې چې نه ان ناٹ کور دته به ولي کې خالي ان نه مخ ورشه ول کې ناٹ ان ناٹ مطلب ناٹ ان کول دا مپری دا دا درین مونہ مپری دا دینا پا غیر نور پری دا صحیح دا کنا ناٹ ان مطلب دا چھ دا درین مونہ مپری دا دینا پا غیر نور پری دا بلال لگ موبایل راک لا نو دلتا گورا راشا بیا اور توی چھ ڈیٹا شیٹ ویو صحیح دا کنا نو دیتا کے وست لکا چھ خان او چھ خان نا دا یو تا کام دا رکا و غدا کھا نو دلته چې دای کنه وس خان جان به نه پریری وس هغه نو الټه چې دای کنه تو تولی ک چې جان رنگ دې کو مطلب جان نه صرف دا یو
indirectam bastasar be free no validation rule chala kana chala apply kare aga jay lag shi lag ho lagi kana validation wela shi lag ta no lag chala kana abla rastas na question no ok kana no validation chala asal ki zarurat ko excel aga lai kana tape ko dalta mra aga lai dai aw dalta im chala aham kirdar dai se aw excel ki click der guti dai dalta ki dumra guti nashta ba simple dua lafz yaad sate yau in yau not in in wagi khawar da ba lazimi ur ke ulla matlab ta ba chada ka na da bracket na mak ke na dai da option lazimi ur ke chete ya in ke da lafzuna cha kum sta likri dai da za in koma no in ba sa da lige che matlab not ur ta pehla rashi ka na bya not in matlab zada na in koma no da dwara lafz bata lazimi ya sa ta che dina pa ghair ur ka wai da no mo ba is Land the message bill, okay? If error will allow to shoot, come here. Nana, here can I let go of Excel Bell Shire? That is simply what rush the ample database of our canals. That's a dead database. Short touch Palankin Munos to employ George Chicana. Chimacum Ricard for Kisukra, Darahla nor Moprela. نو داسې رول په اپلای کولای شي صحیح ده کنه باقي خو لږه مطلب هغه اف ایر او دغه فارمولې دی او فنکشن دا د اکسل سره تعلق ساتي نو دلته چې دی کنه تاسو به دا دوه ټکي یاد ساتئ او بیا چې تاسو د احتیاطاً کوم لفظ پسې ورکوئ کنه هر شی ورکوئ انپوټ میسج دی کنه ویلیډیشن ټیکس کې تاسو ډایرکټ ټیکس لیکلی شئ بس دا ټیکس راواله او دا م راواله دې ځای پورې پوه شو ګوره نه کایه کنه اوس دلته چې دی کنه ته رالی او این پسې د ناټو لګاو کنه اوس هغه دا وکړه غلطي ده وکړه دلته ناټو لیکم او انټر دا وکړه سر ته یې سره لې سره منی نه ده دس اپریټر یو انټایر ریکوایرډ پرتسس پوه شو کنه چې مطلب غلطه ده کې راځل نو دې ځای نه به چې دی کنه دا درې کړی اوس ساده این سره پرېږدي چې ساده این بس ساده این پرېږدي خو چې مطلب ته چې ناټ سره ولمه نو ناټ این چې دی کنه اله جمله صحیح کوي چې این نه مخکې ناټ راشي چې ناټ کله مخکې ته راشي نو بیا چې دی کنه دا صحیح کوي نو بیا په هغه باندې ستاسو جمله برابر شي نو او دلته چې دی کنه ستاسو ته هیڅ پابندي نشته چې دلته څه شی لیکئ کنه ساده مطلب ولیکئ چې رنګ صحیح ده کنه یا چې دی کنه نور شی پسې لیکئ یا وونټ داسې چې دی کنه بس پسې شوریږي نو دلته څه پابندي نشته په تاسو باندې میسج ده انپوټ میسج ده اوس دلته دومره غټ میسج ما ورکړ او دلته راشه ډیویژن اوس چې دی کنه دلته ما ولیکل جان اور میسج باپ کے صدقہ کی پابندی نشہ بس تھا ماده ڈیپینڈ کر چنگ ہو سے ہو ریڈیڈیشن رول کی بچ رہے کنا دا دو خبر یاد سا یو بھی پر بریکر کی نمونہ اخلے بریکر نہ بغیر نہ شے خشتا ہے صحیح دا کنا بیا چ دا مطلب مشکلات تا ستنی چ یل دا چلا کار نہ کا اکثر گورا چلے گا غلطی پر دخ کی کرائم کار بنا کار سر یو بھی پر بریکر کی بھی اخلے ڈبل کوئٹ تا سمور کوئی خان لیکي کاما بیا جان کاما چې څومره نمونه لیکلای شي دي په دې کې جذب سي صحیح ده او کاما په منځ کې ورکو چې کلیک تر ادل کې ډبل کوئټ په دوی لا چې صحیح ده کنه بیا مطلب بریکټ شاته او مخ کې به دواړه په بریکټ کې بندا وي بل پب کې ناٹ او ان خیال ساتي ان چرواله ساده آی ان سپیس مخ کې ورکو سپیس په دوی لپ کې ورکو بس ډایرکټ سی بریکټ کول او کوي او چې مطلب کوم ورزونه نب کراولې ناٹ ان پب کراولې ناٹ پایلا ان بعد نو دې خبرو کې دو خیال ساتي صحیح ده ولیډیشن رول بل څه دی ریکوایرډ وي ریکوایرډ چې دی کنه دا یو ریکوایرډ به مرته وکړم ریکوایرډ چې دی موږ سره د وزدل تراشو د اغلا ډیټا شیټ ویو له صحیح ده ڈیٹا شیٹ میں رکے چلائے کہ نہ زب دکھانا کہ ایچ شائم نہ لکھم ترتلائے شما بلے خانے نہ شتلا خالی دمرا تین وار کا بلے خانے بار تک بولا شا ریکوائرڈ مطلب دادا ہے چھ پدی خانا کی بات خاما خط شائے لکھے یا با چلائے کہ نہ تش سپیس پکے اور کے خور کے بایا تا سارے دا سے تش نہ پری لگا چنگا چھ مونگ دا خانا پری خودا نو گورا رابا شیتا تا ڈیزائن ویولا او دلتا بورتاوے چھ ریکوائرڈ یس یس پہ کرے صرف نور پہ ایچ ٹائم نہ کرے چرے یس یا کرے نو ریکارڈ مطلب دا چھ کم اصول دی آگا کنا نو دلتا
گورا ما تو ویچ ڈائریکٹ تر لاڑ ما سرات ہے پر نیم فیلڈ کی تھا اچ شائم ورن کا فزر عالم دل تا ما چے دای کنا ساده سپیس ورکا منیر اثر ساده سپیس من بیا دیپ سٹی کوم اپشن راځي اخ کی مونږ دا ساده سپیس ختمو جن سپیس نہ کریکٹر باور کی یا بچے دے نمبر اور کے یا با کریکٹر اور کے الہ بیر سر من نو پر ریکوائرڈ چے دے کنا سادہ ریکوائرڈ دی پر ذکر چے دا کنا یس کرے نو تاج بہانہ کی سپیس اور کوئی اس گورا تک کی ما سپیس اور کے صحیح ہے او پ دی ڈائریکٹ تیر شون دل تا من نمبر ولی کو چے سنگ زب سے ٹیپ بٹن وان سر اتے چے پ نیم فیلڈ کے پر اے اے ٹیبل کے پ نیم فیلڈ کے ستا چے دے پر خود دا کی چے انٹر کرا سو ویڈیو کے انٹر کرا مگر ساده سپیس ما ورک منیرا نو ریکوائر چے دے کنا وغه تا وی دیشی چے کله مطلب تا صبح خام اخت س نس اغه ورک وای خانه بت ش نہ پرے دے دای چے دے کنا یی نہ چے دا پر ریکوائر دی دی بوش ان دای چے دے اصول دم دای کنا نو لو ورک ها نو چے نو ورک وی اس غم نشتا گور بیا دل تراش ٹیبل ما دے ڈیزائن ویو او دل تا چے ریکوائر نو کڑا صحیح چے نو دا ک واپس راشا ڈیٹا شیٹ لا بیا کی اس مسئلہ نشتا وز دلتا ڈائریکٹ پتیر شا خودوائی ما خانہ کی وخا ما خرشا اور کی چھ مطلب دریئے مارتا کھولا اور او چھ بیا ٹیپ بٹن اس مسئلہ نشتا گور بیا چھ نوی بیا خو اس خبر نشتا صحیح دا کنا نو چھ یسی بیا با تخا ما خرشا اور کی بیا با مونگ سباب سے انشاءاللہ داوی او چھ مطلب دا یسی بیا با انسانگا کوئی صحیح دا کنا بیا زیادہ کی مارتا صحیح دا کنا بس صحیح